سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خره غلاست له مینې یوټیوب چینل څخه. طالبان وایي د پاکستان له مرستې پرته د امریکا ماتول ناممکن و. پېښور کې د طالبانو جنرال قونسل حافظ محب الله په یوه کنفرانس کې د پاکستان له مرستو مننه کړې ده. نوموړي ویلي د پاکستاني ورونو له همکارۍ پرته د شوروي اتحاد او امریکایانو ماتول ناممکن و، خو دا چې پاکستان له موږ سره مرستې وکړي نو دا کار ممکن شو. محب الله ویلي پاکستان او افغانستان دوه ورور او ګاونډي هېوادونه دي او باید یو له بل سره نیکې او د ورورۍ اړیکې ولرو. نوموړي زیاته کړې شوروي اتحاد او امریکایانو افغانستان کې هیڅ پرمختیایي کار نه دی کړی، خو له کله چې بیا امارات حاکم شو نو افغانستان ډېر پرمختګ کړی دی. پښتونوایي په جوماتونو چاودنې د کرنل امام د روزنې پایله ده. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د جمرود په علي مسجد کې د پاکستاني طالبانو غړو له لوري ځانمرګي برید ته په اشاره ویلي. دغه برید د جالري جګړو سلسله ده چې اساس یې د جنرالي پالیسیو او کرنل امام په روزنې ښودل شوی دی. هغه ویل د بهرنیو مرستو جلب او د پښتنو د وسایلو او کاروبار قبضه کول پښتونخوا کې د ویرې او وحشت خورول د همدې هدف لپاره کیږي. راشد خان وایي د انتقادونو له امله افغان لوبغاړي له فشار سره مخ دي. راشد خان امریکا غږ سره مرکه کې وویل د ټولنیزو رسنیو له امله ځینې لوبغاړي له ذهني فشار سره مخ دي. یوه ورځ اتل او بله ورځ یې ځمکې ته راغورځوي. نوموړی وایي کریم جنت، حضرت ځاځی او ګربز د خپلې وړتیا پر اساس ملي لوبډلې ته راغلي، هغه وخت زه کپتان نه وم. راشد وایي لوبغاړو ته باید څو چانسونه ورکړل شي، په یوه یا دوو لوبو قضاوت نه دی پکار. هغه ویل کورنۍ کرکټ نشته، شل اوریزې سیالۍ نشته، نو قوي لوبډله څنګه جوړوي؟ که نور نوي کرکټ بورډ باید شپږیزه یا ای پی ایل خامخا وکړي. لوبغالی امکانات هر څه شته. راشد یادونه وکړه چې کوم لوبغاړی ښه ونه ځلیږي نو پر هغه زما د ملګرتیا تور پورې شي، خو چې کوم وځلیږي بیا زما نوم څوک نه اخلي. هغه زیاته کړه زموږ لوبغاړو کې استعداد شته، توپ اچونه مو عالي ده، خو توپ وهنه کې له احتیاط او پلان څخه کار نه اخیستل کیږي. له همدې وجې ځینې لوبې بایلو. عام افغانان بیا د راشد خان د یادو خبرو په غبرګون کې ویلي د راشد ملګري د لسو مسلسلو خرابو وروسته بیا هم لوبول کیږي، خو یو بې واسطې لوبغاړی له یوې خرابې لوبې وروسته له لوبډلې کینول کیږي. امریکایي پلاوی دوحه کې له طالبانو سره ګوري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ټاکل شوی د افغانستان لپاره ځانګړی استازی توماس ویټ او د افغان ښځو او نجونو او ښځینه حقونو لپاره ځانګړی استازی رینا امیری قطر کې له ځینو طالب چارواکو سره وویني. د خپرې شوې خبر پاڼې له مخې په دې کتنه کې به د طالبانو د پلاوي تر څنګ د افغانستان د ځینو کلیدي وزارتونو مسلکي کسان هم ګډون ولري چې د افغانانو پر بشري ملاتړ، اقتصادي ثبات، د ښځو نجونو او نورو افغانانو سره مناسب او درون چلند، امنیتي موضوعات او د مخدره توکو تولید او قاچاق سره پر مبارزې به خبرې اترې وشي. ټاکل شوي طالب استازو سره له کتنې وړاندې توماس ویس او رینا امیری د قزاقستان پلازمېنې استانا ته هم سفر او هلته د افغانستان په اړه د C5+1 ځانګړې ناستې اړوند د قزاقستان، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان استازو سره وګوري. د معلوماتو له مخې د متحده ایالاتو ځانګړي استازي به افغانستان او قزاقستان کې د ښځو د پیاوړتیا د ودې لپاره د مدني ټولنې له ځینو استازو سره هم ناستې ولري. د افغانستان بانک وایي چې د راتلونکي شنبې په ورځ چې د زمري د میاشتې اومه نیټه کیږي په ټول هیواد کې د 50 ګون او سلګون د نویو بانک نوټونو د ویش پروسه پیلوي. افغانستان بانک له خلکو غوښتي چې د بانک نوټونو ښه ساتنه وکړي، خو له وخت وړاندې زاړه نه شي. ایران د طالبانو حکومت ته 2 افغان زندانیان سپارلی دي. ایران حکومت هغه 2 افغان زندانیان چې د اسنادو د نه لرلو له کبله زنداني کړي وو خوشي او د افغانستان لوري ته سپارلی دي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند حافظ ضیا احمد پرون چهارشنبه په خپله ټویټر پاڼه لیکلي دغو زنداني شویو کسانو کې چې په نیمروز کې دوی ته سپارل شوي ماشومان هم شامل دي. تر دې وړاندې هم ایران لسګونه ورته زندانیان خلاص او افغانستان ته لیږلي دي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ د معلوماتو له مخې پر افغانستان د طالبانو د بیا واکمنۍ راهیسې له دغه هېواده د کډوالو څپه ګړندۍ شوې او ډېر شمېر کې ایران او پاکستان ته تللي دي. له دغه کډوالو سره وخت نا وخت د ایران او پاکستان د پولیسو لخوا د ناوړه چلند راپورونه ورکړل شوي دي. افغانستان کې سیلابونه مرستندویانو وایي 1200 کورنۍ بې ځایه شوي دي. د ژغورنې نړیوالې کمیټې په افغانستان کې د نورو سیلابونو د لوړ کچې خطر خبرداری ورکړې. وایي وروستیو سیلاب ځپلو ته د خپلو مرستو چارې هم ګړندۍ کوي. IRC ویلي
یوازې په کابل میدان وردګ او لوګر ولایتونو کې د 1200 کورنۍ وار لمخه بي ځای شوې ده. طالبانو په حکومت کې پی خو ته د چمتووالي ادارې ویلي په تیر شاوخوا یوه اونۍ کې د افغانستان په 14 ولایتونو کې نږدې 500 کسان وژل شوي او پراخ مالي زیانونه هم اوښتي دي. بل خوا د طالبانو په حکومت کې د برېښنا او اوبو وزارت په راتلونکو دوو ورځو کې د سختو بارانونو، سیلابونو او د سیندونو اوبو کچې لوړېدو اټکل کړی او د سیندونو غاړو له اوسېدونکو یې غوښتي چې خوندي سیمو ته ولاړ شي. په تېرو څو اونیو کې سیمه او افغانستان په تېره بیا د افغانستان مرکزي ولایتونه سختو سیلابونو وځپل. د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي د سختو بارانونو له کبله دغه سیلابونه چې د اقلیم بدلون یې د لا ډېروالي لامل دی په ټوله سیمه کې د پراخو ورانیو لامل شوی. د هند له لوري خوشې شوې اوبه په پاکستان کې سیلابونو لامل شوې. د پاکستان په پنجاب ایالت کې یو شمېر اوسېدونکي وایي د هند له لوري خوشې شوې اوبه د دوی په سیمو کې د سختو سیلابونو لامل شوې دي. د جولای په میاشت کې موسمي بارانونو هند ته زیان ورساوه او هندي چارواکو اضافي اوبه په سیندونو کې خوشې کړې چې ګاونډي پاکستان ته وبهیږي. چارواکي دا یو عادي بهیر بولي خو د هند پولې ته څیرمه د پاکستان د پنجاب ایالت د بهکی ویند سیمه اوسیدونکي وایي د هند لوري اوبه سږ کال له وخت څخه وړاندې راغلي او د دوی کروندې او ځینې کورونه یې لاندې کړي دي. په دې سیمه کې د ستلج سیند د اوبو کچه له 10 مترو څخه 15 مترو ته لوړه شوې او د شاوخوا کلي اوسیدونکو خپل کورونه پرې ایښي او لوړو سیمو ته کډه شوي دي. په 1960 کال د یوه هند او پاکستان پریکړه کړې چې له ستلج سیند څخه به په ګډه کار اخلي. یو روسي الوتکې د سوریې په قلمرو کې پر امریکایي بې پیلوټ الوتکې برید کړی. سپینې ماڼۍ تایید کړه چې یوې روسي جیټ الوتکې پرون چهار شنبې د سوریې په هوایي قلمرو کې پر یوې امریکایي بې پیلوټ الوتکې یا ډرون برید وکړ. دا په روانه میاشت کې د هغو زورونکو چلندونو شپږمه پیښه ده چې کړکېچ یې زیات کړی دی. متحده ایالتونو ویلي چې روسي جنګي الوتکې، امریکایي بې پیلوټ الوتکې یا ډرونونه او نورو الوتکو ته په ډېر نږدې واټن کې د الوتنې خطرناک مانورونه سرته رسوي چې هم د الوتکو عمله او هم الوتکې د خطر سره مخامخ کوي. دو امریکایي چارواکو چې د دغې موضوع په اړه یې په عام محضر کې د خبرو کولو اجازه نه درلوده اسوسیټډ پریس خبري اژانس ته تایید چې په دغه برید کې امریکایي MQ-9 رایپر ډرون ته زیان رسېدلی دی. د لغمان ولایت د ترافیکو مدیریت مسؤلین وایي چې د کابل ننګرهار په لویه لاره د موټرو سرعت معلومونکو کمرو په نصبولو ترافیکي پیښې راکمې شوې دي او تر ډېره موټر چلوونکو خپل سرعت کنټرول کړی دی. د دوی په خبره چې د لغمان ولایت په اړوندو سیمو کې د موټرو سرعت معلومونکو کمرو له نصبولو څخه وروسته 50% ترافیکي پیښو ګراف راټیټ شوی دی. قدر منو کتونکو دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه تر بیا نور مهم خبرونه را برنو چې زه تاسو درنه حضور ته در حاضرېږم. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.